بسم الله الرحمن الرحیم د مرغزار ادبی او ثقافتی ټولنې د ټولو ملګرو یو جهان مننه چې دومره خسته پروګرام را جوړ کو او د مراد یوسفزی په بریا باندې هغه ته مبارکي ورکو د خبرو نه براتیر شو او یو سو شیرونه و د غزل وامه چې خپلو او پردو اٹاله کړی یم سمی په توبو اٹاله کړی یم خپلو او پردو اٹاله کړی یم سمی په توبو اٹاله کړی یم اوس په تر منزله رسیدلی وم بس خو پښتنو اٹاله کړی یم اوس په تر منزله رسیدلی وم بس خو پښتنو اٹاله کړی یم او توم د پښتو د وجې ناراضي او زوم د پښتو اٹاله کړی یم توم د پښتو د وجې ناراضي او زوم د پښتو اٹاله کړی یم او خلق تی چی مړونه امیدونه کړي زه خو دې جوندو اٹاله کړی یم او خوب نیمه شپه ده خو لا مراز او زه د چا وعدو اٹاله کړی یم خدای خبر خاکساره چې راضي کنه چاچی لمودو اٹاله کړی یم مننه او یو غزل به بولو وام چې چا دعاګانې چا خیرې وکړي تا هی سنوي په ما خو هر چا تبصیرې وکړي تا هی سنوي چا دعاګانې چا خیرې وکړي تا هی سنوي او په ما خو هر چا تبصیرې وکړي تا هی سنوي او ستا په کوڅه کې مې لاش پروتو لا وارث غونتې تا ته مې خلکو تذکیرې وکړي تا هی سنوي ستا مننه او ستا په کوڅه کې مې لاش پروتو لا وارث غونتې او تا ته مې خلکو تذکیرې وکړي تا هی سنوي او جانانا مال خو حالات شونډې اوګنډلې او تا ته مې ډېرې اشارې وکړي تا هی سنوي جانانا مال خو حالات شونډې اوګنډلې او تا ته مې ډېرې اشارې وکړي تا هی سنوي او د هوا لور ستا په یوه خبره کور جوړې ده د آدم زوی خبرې درې وکړي تا هی سنوي مننه د هوا لور ستا په یوه خبره کور جوړې ده د آدم زوی خبرې درې وکړي تا هی سنوي خاکسارا خلق وای دا د لیونتوب نخدا چې تا په سده شوګیری وکړي تا هی سنوي